د ایران ستر مذهبي مشر آیت الله علی خامنایی وایي د قدس ځواک د مشر قاسم سلیمانی و جنبه د امریکا او اسرائیل ضد مزاحمت دوه چنده کړي. بلخو د امریکا دفاع وزارت پینټاګان په یو بیان کې ویلي دي امریکایي پوځ د خپل ولسمشر په لارښوونه له هیواده بهر د خپلو سرتیرو د ساتنې په موخه د ایران د انقلابي ساتونکي قدس ځواک د مشر قاسم سلیمانی له وجنې سره یو پریکنده دفاعي اقدام کړی. سلیمانی د جمعې په ورځ په بغداد کې د امریکا په هوایي برید کې وژل شو. د انډونیشیا په سرخارا جکارتا کې د سختو سیلابونو دوه ورځې پس د جمعې په ورځ د صفایي کار پیل شو. پر دې موقع یو رضاکار پارویجی وایي پرون مو د ضلعي دفتر له لارې د بنیادي ضرورت شیان ورکړل، خو نن موږ سیلاب ځپلو ته نیغ په نیغه مرستې کوو. د انډونیشیا په سیلابونو کې 340 کسان مړه شوي. د هند په آسام کې د سیند دولس ورځنۍ میله پیل شوی. دا میله چې د نوي کال د راتګ په موخه پیلیږي پکې د موسیقۍ بندارونه وي. خلک په کښتو کې د سیند سیل کوي. د سیلانیانو د ساتري لپاره نور هم یو شمېر پروګرامونه وي.